السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز په تیر لیکچر کې څنګه چې مونږ خبرې وکړې د ډیزاین او د گرافیک ډیزاین حوالې سره اوس په دې لیکچر کې به مونږ خبره کوو د کریټیویټي او د سکل حوالې سره چې ایز ا گرافیک ډیزاینر تاسو کې کریټیویټي پکار ده او سکلز تاسو لپاره پکار دي نو کریټیویټي د ټول ناول کوم غواړو چې کریټیویټي داسې سیس نو کریټیویټي په ساده الفاظو کې که زه تاسو ته ووایم د یو نوي څیز په باره کې سوچ کول یا یو نوي آیډیاز راوړل دې ته مونږ وایو کریټیویټي نو کریټیویټي چې کوم ده دا خو الله پاک په هر انسان کې پیدا کړې ده کریټیویټي یو خدا ته د صلاحیت دی الله پاک په هر انسان کې کریټیویټي پیدا کړې ده هر انسان چې کوم دی کریټیو دی خو په بعضې خلک چې کوم یې هغوی خپله کریټیویټي په ځان کې راښکاره کړي او بعض خلک چې کوم یې هغوی ته د کریټیویټي دپاره هغوی ته پالشینګ ضرورت وي چې دوی پالش شي نو دوی کې هغه کریټیویټي چې کوم دی هغه پیدا شي کریټیویټي باره کې که زه تاسو ته خبره وکړم نو کوم ما تاسو ته څنګه وویل چې کریټیویټي یو خدادانه صلاحیت دی نو اکثر کوم ماشومان چې که تاسو وګورئ نو هغوی ته خو چا څه ښودلي نه وي خو که تاسو ورله پین پنسل یا کاپي پیج میج ورله تاسو ورکړئ نو هغوی په هغې باندې هسې بس لګیا یو څه ډیزاینز جوړوي او څه ناڅه هغه جوړ کړي نو اصل کې دغه کریټیویټي دا هغوی بس لګیا نو دغه شان کریټیویټي ګرافیک ډیزاینینګ کې کریټیویټي ډیر زیات امپورټنټ ده چې ته دې کریټیویټي دې وي په تا کې او سکلز نو کریټیویټي اوس بعضې کسان اکثر کوېسچن کوي چې سر زه څنګه کریټیو شم مطلب زه په ځان کې کریټیویټي څنګه پیدا کړم نو د هغې دپاره دا یو 3 ټپس دي دا تاسو ځان سره نوټ هم کوئ په دې ځان پوه هم کوئ روان لیکچرز کې به مونږ په دې باندې ډیپلی خبرې کوو بیا پریکټیکل کې به تاسو ته هلته هم پته ولګي نو ټو بی کریټیو یو هیو ټو ټیک ابزرویشنز مطلب تاسو به څه کوئ تاسو به ابزرویشنز کوئ مشاهدې به کوئ لکه بهر چې کوم ستاسو چار چاپېرچل دی هغې کې به تاسو ګورئ هر یو څیز چې کوم دی تاسو ته ما ویلي چې هر یو څیز ډیزاین دی نو د هغې نه هغه یې تاسو مشاهده کوئ د هغې نه څه ناڅه ابزرو کوئ یا که تاسو د پردي ډیزاینز د بل چا ډیزاینز یو بل ډیزاینر جوړ کړي د هغې نه تاسو که د هغوی ابزرویشن وکړئ نو تاسو د هغې نه به هم تاسو ته څه ناڅه اندازه ولګي په هغې کې به ستاسو په ذهن کې خپل څه امپرومنټ دپاره به ستاسو څه آیډیاز راشي څه سوچ که تاسو وکئ نو دغه شان چې کوم دی ستاسو کریټیویټي لیول چې کوم دی هغه ستاسو زیاتېدی شي همدغه شانتې دویم څیز چې کوم دی هغه د کیوریاسټي نو که تاسو کیوریاسټي ته وګورئ کیوریاسټي thinking new things د یو نوي څیز په باره کې سوچ کولو ته مونږ کیوریاسټي وایو چې یو نوی څیز چې مطلب پای کې تاسو یا امپرومنټ راوړئ یو نوي څیز مطلب تاسو هغې باندې سوچ وکئ یو نوی څیز راوړئ تخلیق کئ هغې ته مونږ کیوریاسټي وایو نو پکار دا ده چې په تاسو کې کیوریاسټي دریم څیز چې کوم دی هغه د انسپیریشن مطلب تاسو د پردي ډیزاینز نه بهر د دنیا نه تاسو به انسپایر کېږئ تاسو به جلس کېږئ نو که تاسو چېرته پردي ډیزاینز ووینئ داسې څه ووینئ نو هغې کې چې کوم دی تاسو به د هغې نه انسپایر کېږئ چې تاسو د هغې نه انسپایر شئ او بیا په هغې باندې تاسو سوچ وکئ چې په هغې کې به زه امپرومنټ څنګه راولم نو دغه شان د دې سره سره به ستاسو چې کوم دی کریټیویټي لیول چې کوم دی به زیات شي دغه شان دویمه خبره چې مونږ کومه کوو هغه مونږ د سکلز کوو نو سکلز چې کوم دي سکلز تاسو پېژنئ چې سکلز څه ته وایي سکلز وایي هنر یو څیز هنر دی یو څیز کسب دې ته مونږ سکل وایو یو څیز زده کول په یو څیز کې ځان ایکسپرټ کول دې ته مونږ سکل وایو سکلز ایز ا گرافیک ډیزاینر سکلز چې کوم دي زه به وایم چې دا دوه قسمه سکلز دي یو سکلز چې کوم دي یو خو دی ټیکنیکل سکلز او بل چې کوم دی هغې ته مونږ وایو پروفیشنل سکلز ټیکنیکل سکلز کې تاسو سره هغه سکلز راځي چې مطلب هغې تاسو د گرافیک ډیزاینر چې کوم گرافیک ډیزاینینګ چې کوم سافټویرز دي په دې کې تاسو ایکسپرټ یئ نو دغه چې کوم دی ته مونږ ټیکنیکل سکلز وایو چې په تاسو کې دی د چې کوم د ګرافیک ډیزاینینګ چې کوم سافټویرز دي د هغې ټولز چې کوم دي دې باندې ستاسو ښه کمانډ دي نو دا چې کوم دی یو خو دغه ټیکنیکل سکلز دي لکه هغه که فوټوشاپ دی که هغه السټریټر دی که هغه ان ډیزاین دی نو پکار دا ده چې همدغه ټیکنیکل سکلز چې کوم دي دا ستاسو برابر وي او تاسو په هغې باندې ښه پوهېږئ ورپسې چې کوم سکلز دي پروفیشنل سکلز دي نو پروفیشنل سکلز چې کوم دي که تاسو وګورئ دې ته موږ سافټ سکلز هم وایو پروفیشنل سکلز کې د ټول نه اولنی سکل چې کوم دی هغه دی کمیونیکیشن سکل کمیونیکیشن سکلز ملګرو کمیونیکیشن سکلز دا ځان سره یاد ساتئ چې کمیونیکیشن سکلز وایي څه ته کمیونیکیشن سکلز وایي د خبرو طریقې ته اکثر خلک چې کوم هغه کمیونیکیشن سکلز د انګلیش سره کمپیر کوي یا هغوی چې کوم دی دې کې کنفیوز کېږي
چې یاره هغو کمیونیکیشن سکلز که زه نوم واخلم هغې ووایي یاره که چېرته دا مطلب د انګلیش نه دی. نو زما مطلب بالکل د انګلیش نه دی چې یاره تاسو د انګلیش زده کوئ، خو زه تاسو ته وایم تاسو خپل کمیونیکیشن سکلز باندې کار وکړئ، د خپل خبرو طریقې باندې کار وکړئ، تاسو خبرې زده کوئ چې یاره موږ به خبرې څنګه کوو، موږ به د کلاینټ سره ډیلینګ څنګه کوو. بیا دویم چې کوم دی پرابلم سالوینګ دی. نو پرابلم سالوینګ الریډي ما تاسو ته وویل چې یاره یو ډیزاین چې کوم دی هغه یو پرابلم سالوینګ اکټیویټي ده. نو پکار دا ده چې ته ډیزاینر یې، خو مطلب دا چې ته پرابلم سالو کولی شې، که پرابلم سالوینګ چې کوم دا سکل دی دا په تا کېږي. په هغې ورپسې بیا موږ سره راځي انالیټیکل سکلز، مطلب چې ته کریټیسیزم تنقید په تا باندې کېږي، ته هغه څه کې هغه فیس کولی شې. چې که تا ته څوک ووایي چې نیګیټیو فیډبیک ستا په ډیزاین باندې راکړي یا تا ورته داسې څه دغه درته وکړي، نو چې ته هغه خپل کریټیسیزم چې په تا باندې کم کېږي هغه ته فیس کړې. نو دې ته مونږ ته انالیټیکل سکلز وایو. په تاسو کې پکار ده چې تاسو کې انالیټیکل سکلز وي. په هغې ورپسې چې کوم دی ټایم مینجمنټ سکلز، د نه ټول نه موسټ امپورټنټ سکل دا دی چې تاسو خپل ټایم په ښه طریقه مینج کول شروع کړل که نه، نو آی تھنک چې بیا تاسو د کامیابۍ نه څوک هم نشي شاته کولی، ځکه چې ټایم تاسو ته پته ده چې په دنیا کې ټول نه قیمتي څیز ټایم دی. نو چې کله تاسو ټایم مینج کړئ که نه، او تاسو کلاینټ ته هم ټایم ورکوئ، تاسو چې کوم دی هغه خپل چې کوم کار کوئ، کوم ډیزاینینګ کوئ، پریکټیکلي تاسو یې لګیا یې، هغې له جدا ټایم ورکوئ، نو تاسو به بیا یو ډېر ښه ګرافیک ډیزاینر جوړېدی شئ. د هغې ورپسې چې کوم دی چونکې ګرافیک ډیزاینر داسې جاب دی چې ته ایز ا ګرافیک ډیزاینر ته په سافټویرز کې کار کوې. نو دا خو ابویس خبره ده چې کوم سافټویرز چې دي په دې کې خو ورځ تر ورځه مختلف قسم اپډیټس راځي، اپګریډ کېږي دا سافټویر یې. نو پکار دا ده چې څنګه د سافټویر یې اپډیټ کېږي که نه، همدغه شانتې تاسو هم اپډیټ کېږئ. تاسو هم ځان ته مختلف قسم نوي چې کوم ټولز راځي د هغې نه ځان خبروئ. په ګرافیک ډیزاینینګ کې بیا مختلف قسم سب سکلز راځي، پکار ده چې د هغې نه ځان خبروئ. نو دې لپاره به مونږ خبرې کوو چې یاره په دې باندې تاسو څنګه دغه کېدی شئ، تاسو څنګه اپډیټ کېدی شئ. د هغې نه آخري چې کوم دی لاست بټ ناٹ د لیست کوالټي اشورنس، تاسو به چېرته هم خپله کوالټي نه خرابوئ. لو کوالټي سروسز به تاسو چېرته هم نه پرووایډ کوئ. دا هم یو موسټ امپورټنټ خبره ده. ټیک ده. نو انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به مونږ د ایلیمنټس اف ډیزاین حوالې سره خبرې کوو. د دې نه علاوه انشاءالله زما په خیال چې یو 2 لیکچرز نور دي چې هغې کې به مونږ په تیوري ده په هغې باندې به لږ خبرې کوو. د هغې نه پس تاسو به ځان نه بور کوئ. نه تاسو وایئ چې یاره دا خو بس ټولې تیوري ده او بس دا خبرې دي، نو تاسو دا ستاسو لپاره زیاتې لازمي دي چې تاسو دا یې زده کړئ. ځکه چې دا د دې نه که تاسو دا پاتې کړئ او ډایرکټ لاړ شئ سافټویرز ته یا ډایرکټ کار شروع کړئ، نو ډېره مشکله وي تاسو ته، بلکې مشکله څه چې امپاسبل ده، تاسو څه کولی نه شئ. نیکسټ ویډیو کې ملاویږو. تھینک یو سو مچ.